بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. التفسير بدي مبارك درسنا كمان سورة البقرة كليجاو أو سورة البقرة كي سورة البقرة كي مانجا يوصل سلور سلو يحتون نمبر آية ترسيد له ودي آخرانية يتونو كي الله سبحانه وتعالى خبر لقبليك ولا چلا قبل الله ولي بدلك دا غير حكمة دا غير وجه نيو دا جي ندي دلا سبا معلوم شي آغا كسان كم چي دا رسول صلى الله عليه وسلم تابداري اسي براي نام كي فنوم با نوي من دا رسول صلى الله عليه وسلم تابداري او دوية مدى چي دا امت غورة امت تين ودوية لبارا الله غور قبله دوی لورکره چه اغا کعبه ده ده خبر بکیم تیرشو چه اهل کتابو تخبته ده چه ده قبله بدلیده ده اللہ تربنا حق تیخو ده زد دلاسا اغوی پا مسلمانانو بانی ردونه کول او شبهی بی پیش کول ده قبلی سر چه که مسئلی تعلق ساتی اغا و مختصر طریقی سر پرون منگا بین کلی یو مسئلہ دلتا غدا کسوک داوی چی تاسو کعبی تا مخ کوئی موز کوئی نو بی تاسو سنگ رد کوئی پا آغا قبر پرستو بانی او پا آغا مشرکانو بانی چاگوی کارنو تا سجدی لگی و قبرون تا سجدی لگی نو تاسو خوم آغا شان شوئی نو جواب دا غی داری او دا اهم مسئلہ دا ساتے چی زمنگ موز کول دا کعبی طرف تا دا دی تعلق دا کعبی دا دیوالون سر ندے دا غزی سر دے او کچر تا دا کعبی بلکل دا غزی نا ختم شی نو موز بکم طرف تا کو ہم دا غزی طرف تا بے کو نو زمنگ مقصد اغا دغا دیوال او دا خختی ندی دا همه مسئله یاد سات زمنگ تعلق اغا دا خخت و دیوالون سر ندی بلکه زمنگ تعلق اغا دا غزی سر ندی یو مسئله دویمه مسئله منگ دی طرف تا مخکو او موز کو پا امر دا اللہ نجی پا امر دا اللہ شی نبیا بکی سوال پاتی نشو چی پا امر دا اللہ شی نبیہ بکی سوال پاتی نشو او منگو مشرکانو کی دا فرق دے دوخ فرقونا یو دا مشرک چی قبر تا سجدی لگی او کانی تا ونی تا او گٹی تا نو دا تا چای ویلی جدا کار کوا او شیطان ویلی دوی ما دا دی مشرکانو مقصد اغم دغا گٹا او دغا ونا او دغا خخت او دغا قبر دا او کچر تا دا ونا دا گٹا دا قبر او دا دیتی لرکلو نو دی بے دغا زیلم نرازی دیسی دا کننا دا هم خبر ہے دا ساتے مزمنگ دیجی که اغم مقصد او غرزی خبر اغد کابی دا خخت او دیوالوی نی دا زی دی اللہ منتا دا زی خوالی چی دی زی تا مخکوی دوی مدن چی پا امر دا اللہ ملائکو تا اللہ وی سجدہ لگو آدم علیہ السلام تو خدا رہے چلے آدم علیہ السلام بندگی کول ذکع علماء وی چی ولگوی سجدہ اے ملائکو آدم علیہ السلام تا عبادتا للہ یا تعبدا للہ یا امتثالا لامر اللہ او کئی سجدہ پا جہد تا آدم علیہ السلام پا نیت تا بندگی دا چا دا اللہ دا بندگی دا اللہ دا نو دیزی که منگ چی دی کعبی تا مخکو نو دا هم پا امر دا چا پا امر دا اللہ سبحانه وتعالی دویم خبره
زمنګ دا عقیده ده چې د دې کعبې د دیوالونه او د دې د خښتې او د دې د آبادی دا نه چاله فایده ورکولی شي او نه چاله نقصان ورکولی شي او دا د جاهلانو کارونه دي چې ځي او د کعبې په هر ځای پورې لاسونه راکاږي او غښ کولی د جاهلانو کار دی. کعبه کې څلور ګوټونه دي، یو ته رکن یماني ویل کېږي چې دا د حجر اسود نه مخکې راځي او بیا حجر اسود دی، صرف دغه دوه ګوټونه دي. د دې رکن یماني په باره کې دا راغلی چې په دې باندې لاس راښکوده سنت دي، لاس راښکوده فقط. او حجر اسود سنت طریقه ده چې ښکلې کې که نه شي ښکلولی لاس پې راکاږه، لاس ښکل که نه شي څه شی پې کېده، که دغه هم نه شي نو څه چل وکړه، د لرې نه ورته اشاره وکړه او ځه. او هلته هم بیا د عمر دی نه هغه روایت چې هغه دې کاڼي ته ودرېده، ورته یې ووایې وایي ما ته پته ده چې ته یو کاڼی یې، نه چاله فایده ورکولی شي او نه چاله نقصان ورکولی شي، خو ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی چې ته یې ښکلولی ځکه دې ښکلومه. دا زموږ عقیده ده، اوس پیغمبر کړی ده او د مسلمان کار صحیح د پیغمبر تابعداري. لکه یو کس ته یمن نه راغلی و عبدالله بن عمر رضی الله عنهما سره خبرې کولې د حجر اسود مبارکي، دا څنګه دا به ښکلو که نه؟ هغه ورته مونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی چې هغه ښکلول. نو بیا ورته وایي ارأیت ان زحمت، که چېرته رشي او که چېرته راولېږم او که چېرته او که چېرته، ډېرې خبرې کوو. نو هغه غصه شو، ورته وایي اجعل ارأیتک فی الیمن، دا خپل ارأیت دا به کوم ځای کې پرېږده؟ یمن کې پرې. دلته زه تا ته خبره کوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی دی، یو منګه یې کوو. نو کعبې ته مخ کول په امر د الله، حجر اسود مخ کولو تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم. او دا زموږ ایمان او عقیده ده چې په دې کاڼي کې دننه دی نه خپل چاله فایده ورکولی شي او نه نقصان ورکولی شي. فایده او نقصان دا ټول د الله سبحانه وتعالی په لاس کې. دې ځای کې یو ناشنا روایت ذهن ته راغی، غره ته بیانوم، امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی او د عائشه رضی الله عنها روایت. عام چې کوم معروف روایت دی د عوامو طلاب علمو ته معلوم دی چې یهود موږ سره په دوو خبرو ډېر حسد کوي، کم امین په زور ویل او په سلام باندې. خو امام احمد بن حنبل رحمه الله چې کوم روایت راوړه په کې څلور شینې ذکر شوي چې یهود موږ سره ډېر زیات حسد په دې څلورو خبرو کې. یو امین په زور ویل، دویم سلام اچول، دریم د جمعې په دې ورځ باندې چې الله د جمعې دا ورځ موږ له خاص را کړې ده، او څلورم د دې قبلې د لاسه چې ولې دا کعبه الله د دې مسلمانانو قبله ګرځولې ده. نو د دې د لاسه یهود موږ سره حسد کوي، دغه حسد د لاسه به دغه حق نه مني. په یو سل پنځه څلوېښت نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولئن اتیت الذین اوتوا الكتاب، او کچرته ته راوړې هغه کسانو ته چې ورکړی شوی دی ورته کتاب، یعنی اهل کتاب، بكل آية هري ونخا ما تبعوا قبلتك تابدارينك يا ويستاد قبلي. الله زد وعناد بياني ده لكتاب وجل دمر زديات دي اي پیغمبرك هر دليل وته بياني كي كان او هر نخه وته خو خو بيام تو استاد قبلي تابدارينك ورزق حسد بكي بروت حسد دي سيماري دي انسان ده حق نه منا كي خبر وته پته جلا خبره حق ده قلت حسدي بيد كارتا نبريدي. وما أنت بتابع قبلتهم، أو نيت تابع داري كون كيدا ويدا قبلي. مسلمانان بهم دا ويدا قبلي تابع داري نكيدا زد دلاسة بس دلاسة دا لا دا حكم دلاسة موږ د زد له لاسه نه وایو چې موږ د هغوی که موږ زد کولی موږ به وایو چې موږ د هغوی پیغمبر نه منو، موسی علیه السلام نه منو، تورات نه منو، زبور نه منو، انجیل نه منو، عیسی علیه السلام نه منو. دا خبره موږ نه وی کړې. نو زموږ دا خبره چې ای پیغمبره ته هم تابعداري نه کوې د هغوی د قبلې، او ای مسلمانانو تا
تاسو دغه قبلې ته نه مخ کوي د عبادت په وخت کې نه ده په حکم د الله د زد د لاسه دی او هغوی چې کوم کار کوي د څه د لاسه کوي د زد د لاسه کوي وما بعضهم بتابع قبلة بعض او ندي باز د دوی تابع داری کون کی د قبل د بازو الله وی دوی خپل کوم سمورانتی هر یو خپل زد او عناد را ټینګ کړي يهوديان د نصارا قبل نه من یغوی د غو غنه من مشرکین د دوی نه من ولئن اتبعت اهواءهم او كثرت تروان شوي د دوی په خواهشات پسې من بعد ما جاءك من العلم ورستو د دینه چې راغی تا ته علم یعنی پوهه د قران او د سنت ان كيذا لمن الظالمين يقينا تبا بدغوخ كي خام خاد ظالمان نشي ديز کی سره سوچو کی الله وی د شهید خو مخ کی تیر شل ته خبره کړی ده خو ديز کی دا فائدہ الله خپل پیغمبر ته کچل تروان شو اهواهم د دوی په خواهشاتو بس نګوري یو خواهش نه ذکر کړی چې پیغمبر کته روان شو د دوی په خواهش پسې د سینې دی ویلي خو جمع ویلې ده د دوی په خواهشاتو پسې یعنی اشاره ده دې ته چې دوی خو هر سړی خپل خبره کوي هر سړی خپل خبره کوي نو خواهشات خو ډېر دي بل ده چې دې ذکر الله دا نه دی ویلي چې کته روان شو د دوی په دین پسې دین ویلې نه خواهشات ویلې ځکه چې هغوی چې څه ته دین وایي هغه په حقیقت کې دین نه دی د هغوی خپل خواهشات دي او که هغوی هغه خپل دین منلی نو په دې پیغمبر به ایمان راوړی وی خو د هغوی سره چې څه دي هغه دین نه دی که دین وایي نو بیا به دا دین ټکی راتلی که تا تابعداري وکړی د دوی د دین نه وایي که تا تابعداري وکړی د دوی د خواهشاتو نو د هغوی سره دین نشته هغه خواهشات دي ته به شي له ظالمانو نه او دې شاید موږ سره مخکې تیر شوی دی چې دلته خو پیغمبر ته دا خبره وکړه خو تربیت ته چا کیږي د دې امت الذين آتيناهم الكتاب هغه کسان چې موږ ورته ورکړی دی کتاب يعرفونه پیژني دا پیغمبر كما يعرفون ابناءهم لکه څنګه چې پیژني خپل زامن اوس الله سبحانه وتعالى د نیکانو اهل کتابو خبر راوړي چې دوی د دې پیغمبر حقانیت د سی پیژني یا بعض مفسرین وایي دوی د دې قبلي حقانیت پیژني چې او د دې قبلي تذکره په تورات کې مشوي ده د سی پیژني لکه څنګه چې دوی خپل بچی پیژني خنو بعض حق پرست دا دي چې هغوی ته پته ده د پیغمبر د خپلو بچو نه زیات پیژني او ایمان راوړي نو بعض په اهل کتابو کې درې چې له زد د لاسه پیغمبر ورته ښه معلوم دی خو بیا ولم خبره ونه منله عبدالله بن سلام رضی الله مبارک راځي چې چا دې ته پوښتنه کوي د رسول الله سلام مبارک چې ته د حقانیت او د صفات او د پیژنې بالکل یې پیژنه نو هغه د اهل کتابو په علماو کې وو دلته الله دغه خبره وکړه وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ أَوْ يَقِينًا يَوْعَدَنَا د دوی نه خامخا پټی حق لرا وهم یعلمون او حال دا چې هغوی پوهیږي دا خبره مو وکړه کنه چې ټول پیژني پیغمبر خو بعض ومنو او بعضو هغه حق پټ کو خو د پته چې دا حق ته خو بیا هم د زد د لاسه پټ کو الحق من ربک حق ثابت دی د طرف د رب ستانه فلا تكونن من الممترين نمكي قد شكهم كنا دي خبري تسز زورة راغي چه دلتا اللا كي نو دا دي دا پارا چه يو دعي كلا حق بياني او دا خلق مقابلي ديري كي نو دي كي ديشي چه سشي كمزوريش او یا په خپل حق کې شک پیدا شي چیرې دشمنان خو ډېر زیات دي نو الله دې چې پیغمبر ته وایي چې تا سره خو د قبلې په دې مسله کې ډېر خلک به مقابلې کوي او ورانې به کوي او خبرې به کوي
بدی ردی بوی خوگر حق استاد رب دو طرف نه یقینی ده فلا تکونن من الممترین خانو بیا سوال دا بزر که داره دیچی بولی پیغمبر بچه تا شک کردی نداغی جواب بیا پا دو طریقو سر دیو چی دی که دی خبری تا اشاره ده چی اے دا دی پیغمبر امتیانو تاسو بشک نکوی او دوی ما خبر داده چی رسول سم شک نکی خو اللہ و تا دا نصیحتون دی دا پرکی چی اے پیغمبر پا دی خپل طریقه خم مضبوط شا لکه یو سړی د مونځ اودس څخه په ټیم کې ورته ورته نصیحت وکړي چې مونځ اودس په ټیم کوه نو دی خو یې کوي خو ستا دې نصیحت مطلب دا دی چې یعنی ښه مضبوط شه په دې عمل باندې نه یې پیغمبره شک خو ته نه کوې خو ښه مضبوط شه چې شک چرته ونه کړي دوی دا مطلب دا مطلب نه چې پیغمبر به شک کوي ځکه ورته الله دا ووایي چې ته شک مه کوه نه یو عام مسلمان چې کله د الله په دین کې شک وکړي د الله په باره کې قرآن و حدیث و بارکی دا عقیده و بارکی نو دا شک دلا سدیسه کیگی کافر کی نو سنگ بددی امت سردار او پیغمبر اگه با شک کی پدی مسرو خدا دیده پاره چه پیغمبر پدی خپل حق بانی مضبوط شار ولی کلی وجه او دا هر چا دا پاره یو مخدا هو مولی ها چه اگه مخدون که دی اغیتا دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر که چی دا هر سلی خپل خبر ذکر که تاسو دا خپل طریقه مضبوط رو نیسی دا هر قوم دا پر دا توجه یو زید سوک درمسال تا و سوک گرجی تا و سوک ستا و سوک ستا تاسو ستاسو دا پر قبله چی دا کعبه یا سمر چی غیر مسلم دی هر یو گرزان دا پر یو زیدی سی تاکله ولی کل وجهتون هو مولیه چی دا غزی اغوی تقدیس و تعظیم کهی چی دا زی اغوی دا پاره یعنی پاک زیده که اغوی اندوان دی که اغوی نصارا دی که اغوی یهودیان دی که اغوی سکان دی که اغوی رسوک دی خو یو زی دیسیشتی چی اده طرف تا اده توجه نو زمنگ توجه او مخه اغوی دا اللہ دا کور طرف تا دا الحمدللہ نو چی دا اللہ دا کور طرف تا دی توجه نی توجه دی چا تشوا اللہ سبحانه وتعالی تشوا دی که دی خبری تا اشاره چی اے مؤمنانو هر سڑی زال لیو مخنی ولی دا او هر یو ویزا پا حق و نبلو باتلی دا دی با پتا کل ولیگی قیامت بورزو پتا ولیگی چا مخبر آبرو و تاسو دن خبر پری ندی کم چی تاوست شریعت بیان کرده نترغیبی ورکو فاستبقوا الخیرات نو مخکی والی او کئی دیو بلنا نیکیانو تا دا خبری دوی سر پا پالتو بحثونو کی من خلی دا خود ارس لیخ پلا خبره بلکی تاسو سل زور ورکی نیکیانو نا کور دو خبری دی اللہ دی سوری چی نیکیانی کوئی یو خبر دا نیکیانی کول دوی مدا نیکیانو کولو کی مقابل کول دا بیا دوی مدرجه شو خو عام مسلمانان و مومنان دیسی چی نیکیانی کئی بیا پا دوی که خاص خلق آگه دی چی بری نیکیانو کسا کئی مقابله کئی زیب بزی اللہ سبحانه وتعالی دی خبری ترغیب ور کرده فاستبقوا الخیرات السابقون السابقون وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون او دغشان سارعو الى مغفرت من ربكم و جنة تادیو کی اللہ وی تادیو پا دیو کی اگه دو وجی دی یو وجہ دا مرگ و جون پتا نلیکی تادیو کی خلق پا آکار که تادی کی چی کل سلی تا پتا نلیکی چی زبیو کم او کنا نبایی که بیا تادی کی تا تا چی کل اوی لیش چی ستا ٹکٹ پا پلانی ٹیم بانی دے جاز با مثال که پینزه بجی الوزی نو تا توی تولا سو بجی راشا تولا دری بجی راشا تا دو بجی راشا لیکن دمرا وقتی سکے چیزی ایروی پتہ نلیکی چکی جدوی کلا جاز دکی نبی ازی نو تا زن مخ کے ورسو تعدیدی اکر تعدیدی اکر با دی چی تان دا پلیٹ و دا جاز دا میس نش او دیدن لیل نش
مدغشان مؤمن دني كانوا سردا حالي تشرت دني كيدا موقع زمان لا نش او تشرت را ولا جون ختم نش رجون دا قصره نه ختم نش لا غير لا سغن كانوا تتاديك ازم مثال كي تاجدو كما دريش بي بعد دري ساده سره جي شپي كي خو ديسو دريش بي بعد دريش بي بعد بتي عمره بو کوه دو میشتی بعد حج دی کال لتا زبر روان کال لے وک دی کال لو پلان کرو پر دادر ساده سره چې حج مر روان کر یو کال تر کم زی خبرې کې ده کم عقل خبرې کې یو کال به ته دلته او کئی په دې حال به دا کم چی درشن ځوان به درشن مالدار به درشن زورور به درشان طاقت بودی دیری خبری که یوازی ده آلتی یوازی ده مرگ مسئله هم نده کنه کسی ده مرگ مسئله ویده انسان سب پا نمونو کمزوره ده پا نمونو کمزوره مخلوق ده سر ده مرگ مشکل خوی نده که ده مرگ آمه بوجه زیو مرگ ده چی ده بایی که نبایی نه سر ده سوال نه که چی ده بایی او که نبایی ده بایی او که نبایی ده با غریب او که مالدار بایی ده با زوانی او که بودا بایی ده با روغی که بیمار بایی ده با مصروفی که پارغ بایی دے با سحال کی اس پتے نلے کی نسنگ بیتا دا نیکی آغا وقت اوڑی دوم لری پا نیکی آنے کی بتا دی کے نا مرگ او جون اس پتے نلے کی چی ستے مرگ رازی او بے بار مانونا او چگے چی اللہ ما واپس کا زنے کا عمال کو خو بے موقع نشت کلا انہا کلمت ہوا قائلوها اللہ دا یو خبر دا چی دوی بے کئی نور و دی خبر من عمل نیشی کرد زکی در اللہ در فیصله در چیگه او پر لرد نبیا واپس را تک آغا نیشتی زکی روایت که در ازی که در مرد قبر نر پاسید او تا پوستی تو کنو دی موز یو دو رکات در دی خواخی در دنیا نو با دنیا که جیسدی او مونگ سر اوسیس قدر نیشتی دنیا نسیر پنه دنیا و دنیا که جیسدی در تغذیت محبوب دی وجه داره چی داغ حالات ولید او پتو طوله گیده چی پکارون دا نیکیه نیرازی بلسا پکار نیرازی بینک بیلنس تانا با قبر که تپوس نکی تا بینک سو پیسی خودی نده جیداد تپوس کی نده نسب تپوس کی نده بچو تپوس کی چی بچی دی دیرو کلگو خزی دی دیرو کلگی مزدوری دی پا کلی کی کولا پا ملک کی دی کولا که مسابری دی کولا دی تپوسو نکی تبوس غدا عمل مباركين زك الله سوي فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا هر زيت ييتا سراب وليتا سلر الله طول دي زك الله سبحانه وتعالى دي خبرت إشارة وكرا چی نیکیانو کی تادی کوئی زکی چی تاسو مخامخ کی گئی مات طول دوی مدہ سنگ چی بتا سورا جمع کوم نو در جمع بستا سورا نیکیانیم طول جمع کی وما تقدمو لینفسکم من خیر تجیدوه عند اللہ اللہ بخاکر بے مومی او سنگ چی لقمان حکیم خبال زیوتا نسیتین کلو را بش انشاءاللہ پر سورت لقمان چی اے بچی اکد شرشمر دانی امرا نیکی دی کڑی یا دی برائی کڑی بد عمل دی کڑی او اغا پاسمان کی یا پکانی کی دن نی یا اتی بیها اللہ اللہ بیرا ہوگی نو دی ہر سب حساب کتاب کی ان اللہ علی کل شیئن قدیر یقیناً اللہ پہ ہر سب قدرت لرن کے دے ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام او ده كم زين چي توزي نوال ومخبل بطرف ده مسجد حرام ده خبر خو مخ کی تیره شوی نه دیسی اللہ اوپر دیسی خبر کڑی ده که نه ده کڑی کڑی ده که نو بدویم پیری ولی کئی باز علماء ده وی دل تا وزده ده غم سلا بیانی ده سفر مخ کی اللہ ہوئی چپا حضر کی تسویی نو مخ با قبلی تکی ودلتا ہوئی چپا سفر کی نو مخ با قبلی تکی خب باز علماء دیر ناشنا خبر رکھے وغا زلط پریوزی
وی مخ کی خو اللہ خبر بیان کړه چې اے پیغمبر دا قبله به مونږ بدلو او ستا دا قبله خوخه ده او د ظالمانو دا اعتراضات دي او حکمتونه په کې دا دي اوس تاکید وکړو پیغمبره دا قبله چې ګورې مونږ تاته وښو داسې اسې نه ده ګورې بلکې دا ستا د رب نه ستا د رب د طرف نه ثابته خبره ده او حق خبره ده ذكي دوي وإنه للحق من ربك أو يقينا دا حق دي دا ترف دا ربستانا وما الله بغافل عما تعملون أو ندي الله بخبر دا غعملون نجتا سويكوي ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام أو دا كم زينة توتي نوالو مخبل بطرف دا مسجد حرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا او هر زي چي تاسو نوالو مخونا خبل بطرف دا كابي بيا خبر وكرا سو بيريشوا دري بيريشوا ولي دلت بيا وكرا دا دي دا پارا چي دا خبر گرانوا اقدم قبل ده قبل بدل ده دا قرانا خبر ده كان ده وس منت اندازن لي خدا کا پا ٹیم کی سو کی زن تا اسی حساب کی تا پا ٹیم کی او اقدم ولی شی قبل بدل شو نو پا دیمان عمل کو اللہ گران دی نو زکا اللہ دا خبر بار بار کیوی نا دا حق خبر دا خو پا ٹیم بس سمر مشکل نن سبا منگی وصلی تا ثابت حق و تخایو دا قرآن و حدیث نای نمانی اخبل باطل پر خودو تکرانی او قسم قسم شوبهی با پیشکی و خبری با جوڑی نیمانی دا گران خبر دا غٹ خبر ذکر اللہ دری پیری دا خبر اوکر لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةً دا دید پارا چی نشی دا خلقو بتا سبان دی سدلیل اللہ وی دا مخ على ولا قبلي تربت تدي حكم متاوس تبدي وجهو كو چې دخل کو سره دلیل جوړ نشي متاسو یې سمته اهل کتابو په کتابونو کې داشتي چې دې اخیری پیغمبر قبله به کم تربتې کعبه ته وي نو کتاسو اے مؤمنانو او اے پیغمبره کستاسو دا قبله ما بدل کړې نه وي دوی به د تورات راغستې وي انجیل به بسیار غسته وی بچی که تا حق پیغمبر وی نستا خود نخی ذکر شوی دی یو نخب که داری چی تا با کعبی تا مخ که و تا خود کعبی تا نمخ که بیا با داوی سا دلیل کرزی دلیم ذکر اللہ وی ما تا استدا حکم اِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ مگر آقا کسان چی ظالمان دی دوینا اللہ وی ہر چی ظالمان دین اگو بیام نمانی دا خبر اگو بیام پتا سو بسی خبری کئی یعنی اس کم اہل کتاب چی حق پرس کل چی اگو ولی دی چی دی پیغمبر قبل بدلش و کم تربتا کعبیتا حقی اومنو چی او دا خبر اگو بکتاب کی مشتی اللہ وی اللہ الذین ظلم مگر ظالمان ظالمانی بیام نمانی خب خپل سترګو ولې چې قبله د کعبې ته شوه خو بیا هم هغه پیغمبر ونه منو د زد او د عناد د لاس هغو به بیا هم جګړې کوي بیا به هم غلط دلیلونه بیانوي الله وي پروا یې مه ساتئ ځکه وایي فلا تخشوهم نو مه یېرېږئ د هغوی نه واخشوني او یېرېږئ ما نه ولیتم نعمتي علیکم او د دې دپاره چې زه پوره کړم نعمتونه خپل په تاسو دا بل حکمت تے قبلی بدلی دوکی چلا نعمت سا کما اگر پورا کما اللہ دا امت غور امت گرزو لے نو نعمت پی پورا کو چی امت غور دے نو قبلی بیسا پکار دا غور قبلی پکار دن اللہ وی نعمت مدمانی پورا کو بل حکمت مدلتا ذکر کیگی وَلَعَلَّكُمْ تَحْتَدُونَ او دا دید پارا چی تاسو پا ہدایت شئی دا با کم حکمت قبلی بدلی دوسرا دیکیو حکمت داری چی ہدایت بتا استمیلاوش دلتے و فائدہ
او غدا چې کعبه د هدایت زی او الله سبحانه وتعالى دلته هدایت نصیب کړي او ډیر مؤمنانو ته هدایت نصیب کړي. نو نن سبا هم زما دي رونو خويندو ته ټولو ته دا نصیحت دی چې کله دې ملک ته راشئ نو صرف د پیسو د ریالو ډوډۍ سوچ مه کوئ، بلکې حق هم ولټوئ. په سورة العمران کې به راشي ان اول بیت وضع للناس للذی ببکة مبارکا وهدى للعالمین. هدایت نو راشي وګورئ چې حرمین ولا اولته چې کوم علما دي د هغوی څه منهج او څه عقیده ده، دا مې زده کوي. کنه یوازې رالې او لاړې او خلکو ته حاجي صاحب ووایې او بس همیلونه ته په غاړه کې پروګرام دې وکړو. تا خو به دې ته م سوچ کړی وای چې زه مکې ته لاړم، مدینې ته لاړم، ما چې ته دنګ خبر هلته ونه لیدو. زه مکې ته لاړم، مدینې ته لاړم، چېرته تعویزونه ماویزونه کوړې منترې ما ونه لیدې. زه مکې او مدینې ته لاړم، هلته ما دا قصه ونه لیده چې ستا مذهب جدا دی او زما مذهب جدا دی. زه مکې او مدینې ته لاړم، هلته چې دی نو دا درګاهونه او دا دربارونه او دا قصې ما ونه لیدې، د دې نه م فایده واخله. کنه هدى للعالمين او د هدایت خبرې نو دی صرف دغې ته خوشحاله دی چې لاړ شي او مبارکیانې وشي او بس خلک دته څه ووایي. حاجي صاحب ورته ووایي دوی بیا ډېر په دغه سره موږ تلي وو عمرې نه څه ته راغ ځینې څه راوړو وایي زمزم اوبه مې راوړې او کجورې مې راوړې. د زمزم اوبه او کجورې لازم دي که هدایت ترې راوړی خو ښه به وایي. کنه هدایت راوړه د هغه ځینه پاک عقیده د هغه ځینه راوړه چې زه تلی وم بقي ته، هلته ما د صحابه کرامو خبرونه ولیدو خو هغې کې او زموږ په دې خبرونو کې ډېر غټ فرق دی. هلته چې کومې خبرې کېږي په هغه خبرو کې زموږ په خبرو کې ډېر غټ فرق دی. هلته چې کوم عبادتونه کېږي په هغې کې او زموږ په دې کې ځمکه او اسمان فرق دی. لکه سوچ او فکر وکړه، یوازې رالې بس زمزم اوبه دې راغستې دی چې د کجورې دې ورسره راغستې. زمزم اوبه او کجورې ورا داسې دومره فایده مند شی خو نه دی لکه څومره چې هدایت فایده مند دی. نو دا یو فایده یې ساتي. الله وی دا نعمت ما تاسو له دسې درکو لکه څنګه چې ما تاسو ته نور نعمتونه هم درکړي او هغه دا دی كما أرسلنا فيكم رسولا منكم پورا کول د نعمت دسې دي لکه څنګه چې موږ درلېږلی دی په تاسو کې پیغمبر ستاسونه. الله دا مې یو نعمت دی ما درکړی. یتلو علیکم آیاتنا چې لولي په تاسو باندې آیتونه زمونږ. ویزکیکم او پاکی تاسو نه څه نه م پاکی غلطو عقیدونه د بدو اخلاقونه. ویعلمکم الکتاب والحکمه او خیتا ست قرآن او سنت. قرآن او سنت والحکمه حکمتنا مراد حدیث دی سنت به دی ذکر تو فایده ذکر کم. دا باز خلق وی چی سا مسئله و تراشی وی دا مسئله با اول پا قرآن کی گورو بیا به پا حدیث کی گورو دا غلط خبره. دا خطت وانا دیو بلن جوده تا ترتیب کم ذکر آغلی چه اول با قرآن کی گوری بیاو با حدیث کی گوری. دا خو یو شریعت تا یو دین دی نو تا با دیسی وی و دا مسئله با او گورو پا قرآن و حدیث کی قرآن و حدیث کی با او گورو که دیشی تا دا مسئله با قرآن کی او گوری او چه حدیث تی بسی نی کتن دا مسئله با نیمگری دا قرآن و حدیث گوری یو بس را تللیشی وی پیغمبر راغلی دا صد پارده لتوبین للناس ما نزل الیهم چې ته د قرآن تفسیر وکړې واضح کې خلو تفسیر ته نه ګورې او قرآن دې وکتو نو ډېرې مسلې به ته نیمګړې میلاو شي. بیا لکه باقي ډېر زیات مثالونه دي. اوس قرآن کې بعض ایتونه دي چې راغلي چې عام ایتونه دي، هغه عام خاص شوي دي یا مطلق مقید شوي دي د رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثونو سره. نو چې حدیث ته رجوع نه کړي په دې مسله باندې ته نشي پوهېدی. نو تا قرآن دې کولو کو جي موږ مسله ګورو اول قرآن کې ښه میلاو شو قرآن اچھا بس میلاو شو بیا حدیثونه مراله کېده دا مسله باندې ته پوه نه شو. تا
کدای ترتیب دیوار کوچه اول با قرآن گورو بیا با حدیث گورو خو مسئله نمگری پایتشو نه نه و قرآن و حدیث با گورو نه مسئله با دوانو کی گورو چه دوانو کی دیو کتا اگر خپل مقصد تا ورسید دیو ناشنا فایده گورو دیتا دیر خلقو سوچ نیشتی بلکه دیر علماء و تن سوچ نیشتی چه دا خبر سیدنه چه اول قرآن و بیا حدیث بلکه سنگ بوه قرآن و حدیث دوان وحیده دوان شریعت ته دوان دین ده نکی دیشی تیو طرف تا مسئله گوری دی مسئله متعلق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے تفصیل کری آگا تفصیل دیوانا کتو نو مسئله تا نمگڑی پاتی شو یا واضح ہے شو تا دلتا اللہ سوی ویعلمکم الكتاب والحکمہ قرآن و حدیث او دیس آیت منگ سرمخ کی تیر شوی کنن ہے پا کم سی بارا کی تیر شوی سوچ پہ کیوں کہ سوچ تو بکی ضرورت نیش دی اولا نیسی پا رکی چالتا دے پیغمبر کار دا ذکر شوچ دے بدا دا کار کی اور تم تفصیل ذکر کرو چھے سوک دعوت کے و تبلیغ کے نداغب ہم دغا طریقی کما طریقی چھے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ او خیب تاسو تاغسا چھے تاسو پی نپوئی دی خیب تاسو تاغسا چھے تاسو پی نپوئی دی پلی مسئلہ بنا من کل پوئی دی پلی دین بنا منگا کہ اللہ دا پیغمبر نیورا لگر دا کتابون نیورا منگو پوشے بلا مسئلہ کہ اللہ دا کتاب نازل کرو پیغمبر نیورا لگر بیا پی منگ نپوئی دی پیغمبر استاز دے معلم دے اوازیہ کرو دے اگا قرآن چی کم اللہ را لگلے رہے نو پا دی کے رد شو پا آگا خلقو بانی کم جیو چی حدیثوں نو تو زورت نیشتی او زکر حدیث کے رسول سم سوی وی یہ وقت با پتا سو رازی قیامت تنیج دے قیامت تنیج دے بڑی ری فتنی کنی یو فتنہ با کی دائی او دا فتنہ نن سمجھتی چی یو مور سڑے با پتخت و پا کرسی ناسی وی بچی علیکم بالقرآن سمز بوترا ونی سی قرآن پا دی کچی سا حلال دی اگا حلال گڑی و پا دی کچی سا حرام دی اگا حرام گڑی او حدیثون با پریدی رسول سموی دا وقت برازی او دا فتنہ نن سباشتی دا رسول سم پا حدیثون با قسم قسم اعتراضات دا بیدین و دا ظالمان خلقی کئی منکرین حدیث او دا منکرین حدیث دا چی کم خلق دی سب تندینی لکنی چی دے حدیث نمانی او نا حدیث ہوئی سپا گو رہا چیزا حدیثون نمانم خود یہ حدیثون دا پارا جوابون کئی دا غیر ندر اخکار کی چیز دے نمانی او پا دیکھ دے خلق واقعی جا نو چی حدیث تیر لکلو تا سر پاتی سشو حدیث چیز دے لکلو نو تا سر پاتی سشو دقا کس تا کم چی حدیثون نمانی تا سر باس کئی وی حدیثون پا دیکی ضعیب مشتی و دیکی صحیح مشتی و دیکی موضوع دا شکی خبری دی دا شکی با پریدو پا دی یقینی با عمل کو او دا با کو دیسا و دا خبری بتاتو دیکی بانگوی لیشو مثال که نمازگر دوانزا ندی برا روان شی تا سر جمعت منز بوکی منزر باچ سلامو گرزی و ارورا تاوی چی یقینی خبری با منو بیادی پا شکی خبرو بانی عملو کو سنگ ما پا شکی خبر دا طریقہ دا منزلہ کم جیتا اکڑا او چیزا سلور رکاتی دا خوبا قرآن کی نارا گلے قرآن کی خواہ اللہ صرف سیبیل دیوی سو کئی منزو کئی زیاد نزید وقتو نارا گلی ام اشارتن ندا سلور رکاتا منچو اتا اکو پا دیت طریقہ دا کم جیتا اکڑا دا تا رکم جی نیجزا کڑا ہے مور بخیر دکیلتا خواہ شیو کہ جیبری علیہ السلام را گلی تا تا جدا وحی کڑ دے بیا وقت خطو سکر چی کی دیرے شی چی تا حدیث پرید او صرف پا قرآن بنی عملو کی پیغمبر را غلی دیرے پارے رہے چی پر قرآن کی سری چی دا واضح ہے زکاة باورکے چی کال تیر شی نساب دوم ردے پلانی لبے ورکے پلانی لبے ورکے دا چا بہن کری دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہن کری اللہ خو پا قرآن کی دا خبر کری چی زکاة ورکے زیاد نزید آگا خلقی خولی دی چالے ورکے خود دی نساب پسکی بے ورکے پسکی بے نو ورکے کہ اس لیق بانی قرضی دے بسکی کدی اس لیق بچا بانی قرضی دے بسکی دا مسئلہ پا کمزی گوری دینا پارا با لازم رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسیزی اور دا پیغمبر مدرسی تا چنی ورگلے کرن
په دین باندې به بالکل پوه نه شي. الله سبحانه وتعالی موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. نو دا د الله سبحانه وتعالی احسانات دي. کم کم احسانات پیغمبر را لېږل او دغه هغه عمل هغه ټول یو ځای شو. بل قرآن او حدیث الله موږ را لېږل هغه پای کې دننه رالو قبله موږ ته میلاو شوه. غوره پیغمبر الله موږ را کړو زمونږ د امتي غوره امت وګرځو او موږ تیر شو مخکې. دا ټول نعمتونه او احسانات چې الله کړي دي نو الله وي به تاسو یو کار کوئ که نه. فاذکرونی اذکرکم نو یادوئ ما زه به یادوم تاسو. واشکرو لی ولا تکفرون او زما شکر وباسئ او ناشکري مه کوئ. دومره نعمتونه مې در کړي دي الله وي ما یادوئ. درې کارونه وکړو. یو دا چې د الله ذکر کوئ، دویم دا چې شکر وباسئ، دریم دا چې ناشکری مه کوئ. فاذکرونی اذکرکم دا ناشنا آیت دی. الله وایي ما یادوئ زه به تاسو یادوم. ځکه ثابت البناني رحمه الله په سلفو کې هغه به وایي ما ته پته دی چې الله ما کله یادوي. نو په دې هغه ملګرو تعجب وکړو دا خو د غیبو خبرې تا ته څه پته لګي چې الله تا اوس یادوي. وایي فاذکرونی اذکرکم چې زه یاد کړم ما یادوي. د الله یادول یو انسان لره دا یو ډېر اوچت نعمت ته احساس اوچت مؤمن ته کېږي هر سړي ته نه کېږي. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم ابی بن کعب رضی الله عنه ته ووي وایي واوره کوم سورت سورة البینة وایي الله وایي چې ده ته ووایي چې سورة البینة ووایي. نو هغه په جلا شو سترګو وښکړل یا رسول الله زما نوم واغستو ستا نوم واغستو چې الله ته یاد کړي او ستا نوم واخلي د دې نه بل اوچت شرف نشته. فاذکرونی اذکرکم حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري کې دا حدیث رسول صلی الله علیه وسلم الله وایي او دا حدیث ته وکړ من ذکرنی فی نفسه ذکرته فی نفسی چا چې زه په خپل نفس کې یاد کړم له خپل ځان سره یاد کړم زه به دې یاد کړم. ومن ذکرنی فی ملأ ذکرته فی ملأ خیر منه او چا چې زما تذکره په یو مجلس کې وکړه په یو ټولګي کې وکړه زه د ده تذکره د ده د دې مجلس نه په غوره مجلس کې کوم. هغه مجلس ته چا دی د ملائکو. د ملائکو په ټولګي کې الله ستا تذکره کوي. ځکه او حدیث کې دا راځي کله چې څوک کښېني د علم دپاره د قرآن دپاره الله د دې خلکو تذکره په کوم ځای کوي په اسمانونو کې. ولې؟ ځکه چې دا خلک تذکره د الله کوي. اوس موږ نه شو که نه الله یادو چې الله دا وکړو داسې وکړو دا وکړو دې سره الله سبحانه وتعالی موږ یادوي په اسمانونو کې. او روایت کې دا راځي چې کله صحابه کرام ناس و راجمع شوي و یو حلقه وه رسول صلی الله علیه وسلم راووت وایي تاسو یا رسول الله موږ د الله شکرونه ادا کوو او حمدونه او ثناګانې او دا وایو چې ته موږ ته راولېږلې او موږ ته هدایت را. رسول صلی الله علیه وسلم جبریل علیه السلام راغلی و په ما پسې او ما ته یې دا ووایي چې الله د دې خلکو تذکره په اسمانونو کې کوي او ملایکو ته یې ووایي چې وګورئ زما د بندګانو ته زما دپاره راجمع شوي. دا اوچت شرف دی چ الله سبحانه وتعالى ته یاد کی په اسمانونو کې. فاذکرونی اذکرکم ذکر ډیر کوه الله به یاد. ځکه به سلفو دا خبره کوله چې یو سړی دا آیت واوري او بیا په ده داسې وخت راځي چې دی پکې الله نه یادوي دا ډېر غټ بدبخته انسان دی چې ده ته پته ده چې الله د یادولو سره الله ما یادوي او بیا هم الله نه یادوي. واشکرو لی او شکر کوئ زما ولا تکفرو. مختصر دا چې شکر دې ته وایي چې د غنیمت استعمال کې د الله په بندګۍ کې کمی چې درکړی دا شکر ادا کول دی. څه چې درکړي د استعمال کې د الله په بندګۍ کې. ولا تکفرون او ناشکري مه کوئ. دا نعمتونه ډېرېږي دې سره چې کله انسان ناشکري نه کوي او شکر وباسي. ولئن شکرتم لأزیدنکم. نعمتونه چې ډېرېږي د دې یو وجه د دې نعمتونو شکر ادا کول دی. وسدينا بعد الله سبحانه وتعالى ددي امتي مسلمه د تربيت كارونه بياني او دا خبر ورته بياني
چې انسانانو پتا صبح دو حالت لازم راځي، یو حال د راحت او دویم حال د سره مصیبت او د غم. نو خو تا ته بیان کړ چې په راحت کې وسکه شکر به د الله ادا کړي، نو اوس ته بیانې چې په غمونو کې مصیبتونو کې به صبر کړي. او دا خبره یاد ساتي چې همیشه انسان په دې دو کې په یو حال کې دریم حال نشته، یا به په غمونو کې او یا به په سکه په خوشحالو کې به. او د مؤمن بیا طریقه دا ده چې خوشحالو کې شکر ادا کوي، په مصیبتونو غمونو کې صبر کوي. حدیث کې دا راځي چې صحیح مسلم کې دا حدیث ده، عجبا لامر المؤمن. رسول صلی الله علیه وسلم د مؤمن دا خبره سره ناشنا خبره ده، که چېرته سخته پرې راشي صبر وکړي فله الجنه، الله ولا جنت ورکي. که راحت پرې راشي نعمتونه یو شکر ادا کړي فله الجنه، نو په هر حال کې جنت ده. که مصیبت ده که سخت ده او که راحت ده. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو استعينوا بالصبر والصلاة مرست غالي دلانا والصبر كولو وبمونس كولو سرا ديسي قسم آيات مخي ترشي لكن اي ترشي ترشي تكال الله بني إسرائيل تا دا خبر كريو وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقوا ربهم وأنهم إليه راجعون. دقة يتونك دا خبر الأغلو چه الله غوتم دا طريق خوالو چه صبر كوي أو موز كوي ودي سلام رست غواري الله نعلت ما ندي خبر تفصيل كنو دوين بير تفصيل تزورت نشت. إن الله مع الصابرين يقيننا اللام القريد سابرانو. او صبر په درې قسمه د موږ ذکر کړو ذکر کړو موږ نو کوم یو صبر د ګنانه صبر د غمونو صبر د ګنانه صبر په مصیبت کې صبر د الله په طاعت کې د درېونو صبر غواړي. ته یو سړي ته وایې مونځ کوه صبر ته ضرورت دی، به ځان صبری د خواهشاتو نه د ملذاتو نه د هر څه نه به ځان صبری نو مونځ به کوي. ورته وایې ګناه مه کوه، د دې ګناه پرېښودو لپاره صبر پکار دی. مصیبتونه او غمونه په دې کې صبر پکار دی، درې قسمه صبر دی. او دې تفصیل موږ هلته کړی و. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات أو موائي فبار داغ چاكي چو جلشي فلار دالاكي چدا عام مريدي بل أحياء بل كهو جوندي ولكن لا تشعرون مگر تاسون نپوي گئي. بعض مفسرین دا خبره لیکي چې د بدر په غزا کې چې کله تقریبا سوار له صحابه کرام شهیدان شو، نو دې بعضو پکې دا خبرې کولې پلانې مړ شو د دنیا مزید ختمې شوې او دسې شو دغه شو د عام مړو په شان به ګڼو. نو الله دا آیت نازل کړو چې تاسو مه وایئ په باره د هغه چا کې چې وجلی شوي دي په لاره د الله کې چې دا مړی دي. دلته اوسه د عام ټکې لګول پکار ځکه چې مړی خو دي مړی دي کنه دي دي خو عام مړی نه دي، نور مړی دي. مړ شو کنه دنیا نه لاړ کنه، چې مړ شو خو مړ شو په دې کې او دې په دې کې دې او د عام مړی یو شان دي په دې مرګ کې، خو د هغې نه بعد به دوی د عام مړو په شان نه دي. په دې کې یو څو مسلې او اهمې مسلې. اولنۍ مسله چې کم سړی د الله په لار کې مړ کړی شي او قتل کړی شي ووجلی شي دا شهید دی، خو د الله په لار کې. ځکه حدیث کې دا راځي چې رسول الله پسې یو کس راغی، یا رسول الله یو سړی جهاد کوي د ملک دپاره، یو سړی جهاد کوي د خپل قوم دپاره، یو سړی جهاد کوي د زور راښکاره کولو دپاره،
وسلي جهاد كي جي خلق من سبتوك كم يود الله بلارك كي رسول صلى الله عليه وسلم يوم نري الله بلارك آغا يوديك جهادك لتكون كلمة الله هي العليا چل الله دي الدين خبر زور ورشي وچتشي دل الله بلارك بيدو سر فايده دي ساتي كي يو سلي دي يو ملك دفاع كي او دا غيدة پار جنگ كي محض دا دب ازلكي ملكي وراقي نو دا جهاد دا الله بلاركي نري خوكو دي سر دي يو نيت يوزي كي نو جهاد دا الله بلاركي بدي جورشي چي دي پا دي نيت باني دي ملك دفاع كي او دا غيدة پار جنگ كي چي دي كي مسلمانان وسيكي وغيد الله بندگي كي نو چي دلتا دا مسلماني باتش دلتا دا مسلمانان باتش نو دا بيسه شو جهاد او کداری تی لیری کلو سرم دا خورو دا پارا جنگیگی نو دا جهاد فی سبیل اللہ نای جهاد دا اللہ پلارکی نای دویم مسئلہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کی باز شہیدان ذکر کری دی نور نو اغم شہیدان دی خدا غوی دو دی پا حکام کی فرق دی او پا درجه که این فرق دیگه سه شک نیشتی او چه شهید آگه دیچه اگر اللہ پلار که شهید شی با جیهاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کری بچه همین دیوال رولی که دا شهید دی ظلم و سرسوکو که مڑی که دا شهید دی او بو که غرق شی دوب شی دا شهید دی وور که وسوزی دا شهید دی او زرار ما شم پیدا کی گئی که مڑی شی دا شهید دا دا خیط دا بیماری دا لیسا پایی که مرشی دا شهید دی خدا دیسی شهیدان خود ندی لگه کم چه پا میدان جهاد که شهید کی او دا دویو دا اگوی پا احکامو که فرق دی چه کم سره میدان جهاد که شهید شی نو دتا با کفن نورکی او منز کول او نکول دوان جایز دی لکه جنازه رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا بازو شهیدانو کلی دی خو کول او نکول دوان ثابت دی او غسل بولم نورکی او هر چی دا بل شهید دی لکه او سلید دیوال پرولی دو مرشو غسل بول ورکی او ورکی کفن بم ورکی او سلید ظلم و سر چوکو مریکو سعید ہے مگوی چی رسول سمجھے کرکلی جی دیسی قسم سلید شهید دی خود دغا احکام دا دا پانا ندی بلا مسئلہ جزم کول دا چا دا پارا چی پلانے شہید دے دا سیدنا دا بلکہ دا آئی صلی اللہ لازم انشاءاللہ ہوئے با دیکھ دا علماء اختلاف تھے بعض علماء اجازت ورکے و بعض نا زمان خپل زنی زلپ دی مطمئن دے چی دا چا دا پارا جزم پا شہادت مانی کول دا سیدنا دی او دا دا امام بخاری رحمه اللہ رائم دا و قولن دے او ذکر پہ اگر باب تڑھ رہے چھے باب لا یقال فلان شہید باب پہ بیان دے کی چھے دی سے بنو ہے چھے پلانے شہید دے اشارہ کری دا دا عمر بن خطاب دا روایت تے چھے عمر بن خطاب سے کسان ولیدو او اگوی داوی پلانے شہید شہید پلانے شہید شہید ناو تا غصہ شو وی تاسو دا خبری کوئی شہادت علم خوال اللہ سرد نو دا انشاءاللہ تکے بکی وائی پلانے شہید دے انشاءاللہ کلے ہوار سہی لیکن کلے ہوار پلانے زمن امید دے چی سبھئی شہید بھئی امید دے پلانے اللہ دے شہادت قبول کی پلانے اللہ دے شہید وگر زی دیسے خبر رکھو خو پلانے شہید شوے دے جزم دے ولی التے زمن عقیدہ دادا چی رچا پا بارکی با دا جنت و دا جہنم پخ گوئی نکے اللہ چی اللہ گوئی کری و دا اللہ پیغمبر کری لکہ اس ابو جہل کم زکی دے جہنم کے دور پخ خبر چی من کو دا رسول سلم کری ابو بکر صدیق ردان جنت کی دے نو دا زمان قیدر چا دا پارا دیسی گوئی نور کو اللہ دا چی اللہ و دا اللہ رسول ورکری نو چی کلت دا ہوئے چی پلانے شہید دے نو شہید با لازم چرت زی جنت تا بزی تا گوئی ورکڑی چیلے چرت تلے جنت تلے او حدیث کی دار ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا جہاد خبر کئی دیر روایتو نری او الفاظیم بدل لی حاصل دارے
چې رسول صلی الله علیه وسلم د جهاد مسله باندې په منځ کې وي والله اعلم بمن یجاهد فی سبیله، او الله ته پته لري چې څوک د الله په لار کې په صحیح معنی سره جهاد کوي. اوس مسلمانان جهاد له وتلي په منځ کې اوسره یو جاسوس دی د کافرانو، او دا جاسوس مړ کړی شو، نبی به د باره کې وایي چې دا څه دی؟ شهید دی. هغه شهید نه دی، خدا خو موږ ته پته نشتی د باطن، او موږ ته پته نشتی د الله د فیصلې. نو چې پته نشتی انشاءالله ورسره ووایه. جاسوس مړ شو د کافرانو، دشمن مړ شو چې زمنګ ټولګي ته راننوتو، وایي دی شهید دی انشاءالله که الله وغواړي. هلته الله خو نه غواړي چې دی شهید دی، نو بس صحیح ده نه دی شهید، او که الله وغواړي چې شهید دی شهید دی. په دې مسله ورسېدی که نه؟ بله مسله دا شهادت دی چې ګپ هم نه دی. زموږ په دې ملک کې د شهادت نه چې لوبې جوړې شي، خو معمولي خبره او پلانې څه شهید، معمولي خبره پلانې شهید. بلکې دا کلاړیان د لوبو ده او دا ډمان دوی یو بل ته شهید دغه کوي، او پلانې د کرکټ شهید، او بیا د مزدوري د شهیدان هم ډېر دي. کوم چې بهر ملک مړ شي نو دوی له بیا دغه نوم کېږي چې دا څه شهید دی؟ دا مزدوري شهید. نو د شهادت نه دیسي ګپ جوړول نه دي په کار. الله د الله رسول یو خبره کړي کوي یې چې الله د الله رسول نه یې کړي مې کوي. دلته بله مسله چې شهیدان ژوندي دي خو په کوم ځای کې؟ برزخ کې. ځکه الله سوی ولیکن لا تشعرون، تاسو دغه ژوند پته نشته الله. لکه د دوی ژوند داسې ووایه لکه څنګه چې زموږ دا دی، نو بیا دې خبرې ته ضرورت نه و. په دې کې رد شو په خلکو باندې دا قبر پرست دا مشرکان. دوی دا آیت چې اورو ډېر سخت خوشحالېږي، وګوره الله وایي چې شهیدان څه دي؟ ژوندي دي. ځکه خو پسې موږ ځو، نو شهید دی خو دې شهید خو نه دی، ژوندی خو دې سي ژوندی خو نه دی. لکه څنګه چې ته په دنیا کې خو د برزخ ژوند دی، او دا خبره زه بار بار کوم چې د برزخ د ژوند په باره کې دوه قسمه خلک خبرې کوي. یو چې وحي ورته راځي، دویم چې ورته لاړ شي واپس راشي او موږ ته بیان کړي. او دې څوک شته؟ دسې نشته. اولنی چې څوک هغه رسول صلی الله علیه وسلم و، او هغه موږ ته دا تفصیل نه دی کړی باقي. خو دا دی چې د برزخ ژوند یو ناشنا ژوند دی چې هغې موږ ته کیفیت نه دی معلوم. په سورة آل عمران کې براشي چې الله سره دا خبره هم کړې ده، بل احیاء عند ربهم، ژوندي دي کوم ځای کې؟ په نیز د الله. یرزقون، رزق ورته میلاوي، رزق چا له ورکوي نه. نو دې نه دا مسله ثابته شوه چې شهیدان ژوندي دي، خو په کوم ځای کې ژوندي دي؟ برزخ کې ژوندي دي. دغه قصې ته نه ثابتېږي دا کوم چې دا قبر پرست خلک یې کوي، هغه دې نه ثابتېږي. او دغه شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسله ده چې رسول صلی الله علیه وسلم ژوندی دی، خو په کوم ځای کې ژوندی دی؟ برزخ په ژوند کې ژوندی دی. نو حق حق او باطل هغه باطل دی. د دې سره زموږ دا درس هم اختتام ته ورسېدو. یو سل سلور پنځوستم نمبر آیت باندې درس ودرو انشاءالله. سبا به د یو سل پنځه پنځوستم نمبر آیت نه شروع کوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې، او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.